کتن کو دا ملکن تحصیلی درگئی ہیڈ کوارٹر چکم تانا دا بھائی کی منگا ولاڈو دا پدے کے درد یو ملزم چھ دینو ڈیر بدبخت چیرا خپل پلار چھ خپل والد سیب چھ دینو آگا قتل کرے دے او دا دوی پاک لبادی با منگا دا دی ملزم نہم تپوس کو دا دی تانے دے انچار چکم سوبیدار دے کم اسی چو دے او کم دا دوی تبتیشی افسر دے دا گوی نمام تپوس کو تاسو چرے ہم مزی زمون سرو سوبیدار سیب دا دی ملزم پاک لتاسو ستا سورات دی بسم اللہ الرحمن رحیم دادا پاک لکھو بزو دا ہوئے مچ یار دا ڈیر ظالم و بدبخت انسان دے زکا چی دا خپل پلار قتل کرے دے او پلار خود دا سی او درجہ دا یا دا سی مقام دے چی آگے تا ایس شے نہ رسی او دے ظالم لگے دلے دے او مطلب دا چی پتہ نہیں کسا و جو ہاتھ پہ بنا بانی دا پلار قتل کرے دے نوزو بدا ہوئے مچ یار دا ڈیر بدنصیب و بدبخت انسان دے دے چی کل قتل کو نو مطلب دا پو مونتا اتلاو شولا او پوری طور مونگا دے گرفتار کو سر دا علی قتل او ستاسو دولان دے نو زدائیم چی بس ظلم کرے دے دیر زیاد سو جو چیر دا خپل پلار قتل کو پلار خو دیر لکا دا پلار دا مخی خو بچے چی دے نو پا زور خبریم نشی کولے چی دا دے حد تاور سید چی دا خپل پلار قتل کو او دا ٹوپک یا تمانچا سر آواغ استل او دا خپل پلار قتل کو نو دا نشکی که یرا یا سنور سو مجوحات تی بدے کی مونگ تا خو چی کم اطلار آغلی دا نو یرا وی چیر دا نشایی دے دا آئی سو نشکی او دا آئی سو پا نشکی دے لگے دلے دے او بس تا پلار قتل کرے دے نو دے دا آئی سو آدی دے نشایی دے گئی اور پٹخیلا کی عوام کے لیے مین سٹی روڈ پر ایک پرتمان نام المیران نگر مارٹ جس میں ایک ہی چھت کے نیچے ملے روزمرہ کی تمام معیاری اشیاء ڈسکاؤنٹ ریٹ پر کوٹ ویسٹ کوٹ معیاری کوالٹی میں دستیاب ہیں۔ واہ کیا بات ہے المیران نگر مارٹ کی۔ استانم سدے جمع منظور رقم زے ورتے ورتے اسی سنگ میں سوسے دا دغه چې هارونه چې ته چولې دي دا وس پنی دا سنگ دي بس جی غلطی د ما نه شوی دی جی او بس ډیر لکړې ولې د قتل لکه ته ولې دومره پرتیش کې رالی چې څوک لکه بل انسان هم قتل نو هغه لکه زړه غټ سوچ کوي چې زه دا بس باندې لکه د څه غټه مسلې نو الیس وګ ډس کوي او بیا پلارو وجه سوا مین وجه سوا او جی بالکل هیڅ وجه نه وجی خو لکه دومره وخوشو جی او لکه زما یو خبر ته لکه پلار د لیکور کې څوک نه جوړې د جی کنه او لکه ما وته چې ما بیل کې زما د مشر ور کومې خبرې وې د خلې نو ما وته غبو منو مې چې هغه سویلې هغه کینو مې دغه تم زنه پرې خو ستا مطالبه سوا زما مطالبه هیڅ مطالبه نه زما دغه مطالبه وږي چې لکه زما خو اخبار مګ ته پلار نه شو ملېګلې پاسپورټ یې رانه اغستې او زو سی زخل مجینو لکه هغه خرسایی رانه هغه جی او لکه عالم زو او خرسایی را لاغه کنه جی نو لکه زو په دې باندې ما وتوې چې بس مال خپل خزو بچی زما ضرور مشر ور کمې د خپلې خبرې وې مې هغه به منو زنګ یو کښ وړ کوټې کورو مې زو بدغه ته واوړم نو دغه تم نه پرې خودم مزدوری ته مم نه بریدی جی او لکه پاسپورت هم رانه غست دی جی نو تکه من شکه جو جی چرس کم جی چرس نه کی نور پورت مخ کی پورډر پورډر بم اسکل مخ کی بور کول او اس پدی ورو کی و ایس پدی ورو کی دا سی دغه خبره د چي لکه آیس و دا چي آیس په نشه کی خلک کینو لکه هغه بیا د سی چل نه کیګا هغه بیا هغه چرته بیا نور څوک دغه گیدا خو زم خپل روجي او لکه زمانه دغه ته پنه شکه وي زکه چې سره روخ سره خپل تا روجه مې وجي روجه مې وجي پروجه کې پروجه کې جی پروجه کې جی نشه څوک نه کوي پوش زم ما روجه وجي دغه چرس مرس کم جی او لکه ما خپل ار د خو زمو په پښتنو کې ډیر خلک سکي خو دغه پورې ما شته دغه دي سیاستونه لیدل شهره نو بس جی بس سنه شم وی جی او زمانه غلطي زمانه شوي دي دا غلطي ایس میں مخ کے مسکل جی او بیا چې ملیشیا ته لاړم جیل کې مې ولته وخت تیر کو پنځه میاشتې نو بیا راغې نه پس بیا لکه ایس ما دونه توجه نه کړې جی اوس خوشاله کنه په دې حالات کې دا نه جی خوشاله نه بچی مې دی واړه واړه بچی بین یو بس خپه م خپل زوی هغه زوی مې چې کور نه خپو م درې ورځې مخ کې پروژه کې د کور ایستیو ما نو لکه نه جګړه نه دغه کنه نو چې څه جګړه څه مسلې نو خلک وایي چې او دا مسله ده په کور کې د کور نه سړی خلک بار کی نو پلار دلی زو د کور نه بار کو مزبی مې را روانو په کوڅه کې مخې لاغې لاسې را پسې مات لاسې ماتو او جی ستومانه یې کنه ستومانه یې مجی ډېر ستومانه آه کته ما څه پیغام وو زه ما خو د پلار د رونو ما ایستلو دلی مې مالې سم مراګه
خلقو دسه پیغام ورکې مشر ورو ما وته می جاګه سویری می هغه مشر دې من هغه د خپل خبره هغه به ومنو زوم یو ورکوټ ګور می مزوب دغه ته واولم یک جی زما خپل اړ یوی خبره دا وی زما یوی خبره ته نه جوړې دي نه جوړې دي خلک بیا خپل اړ وجنې جی نو زو ګم زیون مجبور وګم جی زما وګ جی دې غزه مې نه جی زما زبیر اروانو به کوسه کی ما ته غونه کو لاس ټق ماترا بزی واپس اتر اروان دې لاس را بزی ماترا وړو کوړه کته کو ته سوي بلا مې نه غواړي چې خبرې در سره وکم خو بس جی کته کو ته سوي کته دا غواړم چې کی بزن ته لکه خیال کوي ډیر بالکل جی ما دا پلار ڈیر خدمت آخر کی بس جی دے خبر ہوتا ہے جوڑ کو مجھے